47,000 نفر فرد ملکی در این جنگ جان باخته. 47,000 نفر فقط ملکی، نه نظامی بوده، نه آمریکایی بوده، نه عضو گروه طالب بوده، نه. داسې خبرې مې اورېدلې دي چې کمرمین ته ویل کېږي چې زما عکس واخله تر څو زه یې خپل کیس ته واچوم. حادثه‌ای که در میدان هوایی رخ داد به یاد دارین؟ مردم بعد از اینکه امارت اسلامی روی کار آمد اکثرا رفتن میدان هوایی. چرا؟ دلیل چی است؟ آیا از امارت اسلامی میترسیدن مردم؟ فکر نمیکنین که جرایم به دلیل است که در دوره جمهوریت زندان باز کردین و اکثریت آزاد ساختین؟ که چېرته هلته هم خارجیان اعلان وکوي چې موږ تاسې ټول راځئ هغه ته بیایو، امریکا ته بیایو، اروپا ته، هر سړی تښتي میدان هوایی ته ځان رسوي. بیننده های عزیز و محترم، امروز مصاحبه اختصاصی داریم با سخنگوی محترم وزارت داخله. آقای خستی در میز مصاحبه با ما هستند. سوالات دارم و سوالاتی که پیش بینی کردم شما احیانا میخواین بپرسین از آقای خستی. در کتابچه همراه ما هست، با ما باشین تا اینکه مصاحبه را شروع کنیم و نظریاتتان در قسمت کامنت حتما برای ما بنویسین چون برای ما واقعا ارزشمند است. آقای خستی سلام. علیکم السلام. خیر. سپاسگزارم. آقای خستی، به عنوان اولین و بزرگترین سوال امروز میخوایم ازتان بپرسم. 20 سال در افغانستان جنگ بود. دلیل جنگ چی بود و طالب ها با چه کسی می جنگیدن دقیقاً؟ چه کسی را هدف قرار می دادن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او ستاسې ټولو محترمو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات. 20 کاله پخوا تاسو بهتر پوهیږئ چې امریکایي اشغالګرو په افغانستان باندې برید وکړو. د افغانستان د اشغال لپاره دلته فوزونه راوستل، وسلې وسایل یې راوړل، د جنگ اوزار یې راوړل. ترڅنګ یې ځینې افغانان د دوی سره ملګري شول، د دوی سره په مختلفو برخو کې د افغانستان په اشغال کې د اشغال په تمدید او اوږدېدو کې همکاري شروع کړه. اسلامي امارت مجبور شو چې د خپلې خاورې د ازادۍ لپاره وسله راواخلي. اصلا د مقاومت او جهاد دا ولس پیل کړو، ځکه د امریکایانو د کړنو څخه، د امریکایانو د ملګرو د کړنو څخه دلته ولس ورځ تر بلې تر پوزې راتلو او هغوی وسله رااخیسته. اسلامي امارت دغه د ولس مقاومت ته، د ولس جهاد رهبري کړو، د هغې مشري واخیسته او اسلامي امارت په تیرو 20 کلونو کې امریکایان او د امریکایانو ملګري، هغه خلک چې د امریکایانو سره په مختلفو عرصو کې کومک کړی ده، هغوی هدف ګرځولي دي د دې په خاطر چې دا د موږ خاوره د امریکایي اشغالګرو څخه آزاده شي او موږ د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر خپلواک هیواد ولرو او ژوند وکړو. درست. 47,000 نفر فرد ملکی در این جنگ جان باخته. 47,000 نفر فقط ملکی، نه نظامی بوده، نه آمریکایی بوده، نه عضو گروه طالب بوده، نه. 47,000 نفر ملکی. طبعا نو ګورئ جنگ دی، په جنگ حلوا نه ویشل کیږي، خلک به وژل کیږي. اوس راځئ په دې وغږیږو چې د جنگ مسؤلیت د چا په غاړه و، دا جنگ د خاورې ته چا راوړ، ولې یې راوړ؟ نو خو جنگ دی، جنگ کې به خامخا ملکیان وژل کېدل. دویم راځئ په دې بحث وکړو چې دا ملکیان د چا د لاسه ووژل شول، چا دا ملکیان ووژل؟ د افغانستان د ټولې بربادۍ هغه که ملکیان وژل شوي دي، که طالب وژل شوی ده، که په مقابل کې افغان عسکر وژل شوی ده، د دې ټولو مسؤلیت د هغې چا په غاړه ده چې دې خاورې ته یې په مزخرفو او په سولیدلو دلایلو جنگ راوړ. جنگ یې راوړ او 20 کاله وروسته هغه څه چې د 20 کاله پخوا نه منل، 20 کاله وروسته یې هغه ومنل. به هدفی که میخواستین برسین بعد از 20 سال رسیدین؟ الحمدلله بالکل. فقط هدفتان همی بود که یک امارت اسلامی در افغانستان حاکم شود. در این جنگ 20 ساله اینقدر که افغانها تلفات دادن، تلفاتی که مردم افغانستان داده امریکایی ها نداده. شما در این باره چی گفتنی دارید؟ هدف اسلامی امارت هدف گوره، اگر جنگ همراه آمریکایی ها بود باید اونا تلفات بیشتر میدادن، ولی برعکس بوده میشه. و شما فرمودین که جنگ با آمریکایی ها بود. چرا پس امارت اسلامی میخواد که آمریکا زودتر از همه او را به رسمیت بشناسه؟ ګورئ د اسلامي امارت هدف د خپل خاورې د خپل هیواد ازادي ده.
په هغه وخت چې امریکایان دلته راغلل د هغې نه مخکې د موږ خاوره د موږ هیواد آزاد و، موږ یو خپلواک هیواد و. امریکایانو د موږ خپلواکي سلب کړه، د موږ ازادي سلب کړه، دلته د دوی خپل یو څو غلامان په موږ واکمن کړل. اسلامي امارت هغه هدف 20 کاله وروسته ترلاسه کړ، ازادي واخیسته، امریکایي اشغالګر او د دوی ملګري د خاورې نه وشړل. تاسې بهتر پوهیږئ، وینئ تاسې هغه تلفات چې د خاوره کې واوښتل. ما مخکې وویل چې مسؤلیت د هغې چا په غاړه ده چې جنګ یې راوړ. ولې امریکایان دلته په دې جنګ کې دومره ونه وژل شول لکه څومره چې افغانانو وژل شول؟ علت څه و؟ علت دا و چې د جنګ سرلارو، د دې جنګ سرکرده خلکو په ډېر واز کومې په ډېر صریح په ډېر افتخار ویل چې موږ د نیویارک او واشنګټن د امنیت په لومړۍ کرښه کې یو. نو چې ته افغان یې، د افغانستان د ټولو مسلحو قواو جنرال بلل کېږي، سرعلا قمندان بلل کېږي، ته چې په خپله خوله وایې چې زه او زما دا ټول سرتیري دا د نیویارک او واشنګټن د امنیت په لومړۍ کرښه کې یو، نو طبعا خو ته به وژل کېږي، نیویارک او واشنګټن به محفوظ وي که نه؟ همدا دلیل و چې امریکایان محفوظ وو، دوی تر چار چاپیر راتاو. هغه دنده چې پخوا امریکایي ترسره کوله هغه دوی ترسره کوله. اول چې امریکایان افغانستان ته راغلي وو، د چیک پاینټونه د دوی وو، تلاشي د دوی وه، هر څه د دوی په غاړه وو. ولې دغه خلک راغلل امریکایانو ته یې وویل چې تاسې لاړ شئ په خپلو بیسونو کې محفوظ واوسیږئ، دا کارونه چې تاسې کوئ موږ یې درته کوو. افغانان مجبور وو، د ازادۍ جنګ و، افغانان مجبور وو چې ازادي واخلي، افغانان مجبور وو چې د خاورې نه امریکایان وشړي. نو طبعا هغه چاته به تلفات اوښتل چې هغې دغه دنده په غاړه اخیستې وه. یک سوال دیگه، امارت اسلامی قبل از اینکه رسما وارد کابل شود وعده‌های سپرده بود به خاطر امنیت، ولی امروزه شما شاهد از این هستین که 4 بانوی فعال مدنی و خبرنگار در بلخ، چند تا در هرات و همین رقم ننگرهار کشته شدن. آیا عاملین از اینا دستگیر شدن یا نه؟ اولین انگشت انتقاد جامعه مدنی و مردم بالای طالب است. اگر حتی طالب این کار نکرده باشه، امارت اسلامی کار نکرده باشه، مسئول است، چون این مردمش است و این را پذیرفته و باید از مردمش دفاع بکنه یا مثلا مسئولیت اونا را تامین بکنه. نظر شما چی است؟ آیا دستگیر شدن یا؟ اسلامي امارت د هیواد د ټولو وګړو د امنیت تضمین ورکوي او د هر وګړي د امنیت مسؤول ده. دا د یو نظام په حیث د اسلامي امارت دنده ده. په بلخ کې موږ وضاحت درلود څو ورځې وړاندې. په بلخ کې چې کومې ښځې وژل شوې وې، ښځینه وژل شوې وې، د هغوی د وژنې په تړاو هلته کسان موږ نیولي دي، 2 کسان نیول شوي دي. هغوی قضیه محکمې ته سپارل شوې ده، محاکم به د هغوی په اړه پریکړه کوي. نورو ولایاتو کې هم که چېرته کومه پیښه داسې شوې وي، موږ عاملین نیولي دي او دا د موږ مسؤلیت ده، دا د موږ دنده ده. خو یو شی مهم ده، هغه دا ده چې موږ ځینو ځایونو کې امنیتي پیښې لرو، ځکه موږ ته دغه مسایل، امنیتي مسایل، اقتصادي مسایل د تیرو 20 کلونو نه په میراث پاتې دي. تیر 20 کاله دلته جنګ شوی ده او دغې جنګ مختلف جهتونه پړسولي دي، مختلف جهتونه یې تقویه کړي دي. دغې جنګ مافیاق تقویه کړې ده. دغې جنګ هغه خلک تقویه کړي دي چې هغه لاس په جنایي جرمونو پورې کوي، لاس د انسانانو په تختولو قاچاق پورې کوي. نو خامخا کله کله به ځینې پیښې رامنځته کېږي، خو تاسې بهتر پوهیږئ د کابل د امنیت په اړه، تاسې بهتر پوهیږئ د هیواد د نورو ښارونو د امنیت په اړه، تاسې بهتر پوهیږئ چې دلته امنیت ډېر ښه شوی ده. موږ د کابل په ښار کې په دغې ورځو کې موږ په 24 ساعتونو کې 8 جنایي پیښې لرو چې دغه فیصدي د غني د ادارې په وخت کې تر 200 اوښته. دا په خپله یو لوی دستاورد ده. همداسې حوزې موږ لرو په کابل ښار کې چې هلته موږ په 7 ورځو کې هیچ جنایی پیښه نه لرو. داسې حوزې موږ لرو چې په 2 ورځو کې هیچ جنایی پیښه. مطمئن هستین مردم شکایت میکنن و به شکایتشان رسیدگی میشه؟ شاید مردم شکایت نمیکنن. موږ به حوزه ها 3 ورځې وړاندې موږ د ټول کابل د حوزو د وکیلانو او د رئیسانو د ناحیو د رئیسانو سره موږ جلسه درلوده په کورنیو چارو وزارت کې.
د هغې نه مخکې موږ د حوزو آمرین راغوښتي وو. بیا هم دوی راوغوښتل چې د دوی دا ستونزې مشکلات موږ واورو او د اسلامي امارت او د رهبرۍ سره د کورنیو چارو وزارت د رهبرۍ سره هغه مسایل شریک کو ترڅو هر چې څومره زر کیدلی شي په اړه اقدام وشي. ولس الحمدلله د اسلامي امارت د مجاهدینو سره د امیرینو د حوزو سره په ارتباط کې ده. هلته نږدې نه مسایل شریکیږي او کوشش دا دی چې دغه فیصدي د جرایمو دا صفر ته راښکته شي. حادثه‌ای که در میدان هوایی رخ داد به یاد دارین؟ مردم بعد از اینکه امارت اسلامی روی کار آمد اکثرا رفتن میدان هوایی. چرا؟ دلیل چی است؟ آیا از امارت اسلامی میترسیدن مردم؟ که چیرته تاسې یو بل هیواد مثال موږ ورکو، مثلا د ایران مثال ورکو یا د پاکستان ورکو یا د موږ په ګاونډ کې تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان د دغه هیوادونو یو مثال ورکو. که چیرته په هغه هیوادونو کې په میدان هوایي کې خارجي ځواکونه پراته وي، خلکو ته اعلان وکوي چې هر سړی د میدان هوایي ته ځان را رسوي، امریکا او اروپا ته بیایو او دوی ته پناه ورکوو، دوی ته د هغې ځای د استوګنې جواز ورکوو. تاسو څه فکر کوئ؟ آیا دغه هیوادونو کې به هم دا حالت نه وي؟ طبعا چې وي به. اما همغه هیوادونو کې آقای به خوستی خلک درست، گپ شما درست، اما امروزه هم وضعیت ریاست پاسپورت همین رقم است. فکر نکنم که یک افغان ترجیح بده که ایران بره، پاکستان بره و در کشور خودش نباشه. شخصا خودم این کار را نمیکنم. از کشورهای اروپایی گذشته حاضر هستن مردم در ایران برن. چند تصویر نشر شد که حتی خبرنگارهای ما، جنرالهای ما در ایران اونجا مثلا کارهای شاقه انجام میدادن. کسی فکر نکنم که به خاطر پاکستان بخواه یا به خاطر ایران، کشورهایی که مثلا هم سطح افغانستان بودن، بخواه سفر کنه. ما هم دا خبره درته واضحوله چې د افغانستان په سطح په نړۍ کې چې څومره هیوادونه دي، بلکې که ووایو چې د افغانستان نه چې اقتصادي او امنیتي وضعیت ډیر ښه هم وي، که چېرته هلته هم خارجیان اعلان وکوي چې موږ تاسې ټول راځئ هغه ته بیایو، امریکا ته بیایو، اروپا ته، هر سړی تښتي میدان هوایي ته ځان رسوي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې دلته د نورو هیوادونو اتباع د همدې کابل د میدان هوایي نه تللي دي امریکا ته، اروپا ته تللي دي. د دې عنوان لاندې چې ما د امریکایانو سره کار کړی ده، ما د خارجیانو سره، دا د خارجیانو د امریکایانو اشتباه وه، دا د هغوی غلطي وه چې دلته په دې هیواد کې وضعیت دغه ډول ایجاد کړو. بله خبره ده چې اسلامي امارت عام عفو کړې ده. اسلامي امارت هیڅ چاته په دې هیواد کې ستونزه او مشکلات نه ایجادوي او نه کوم مجاهد ته د اسلامي امارت کوم نظامي ته اجازه شته چې د چا دروازه وټکوي، یو څوک تعقیب کړي، یو څوک وڅاري، یو چاته اذیت او آزار ورکړي، هغه که ژورنالیست ده، هغه که هر څوک ده، هغه که په تیره اداره کې یو لوړپوړی چارواکی ده. تاسې په کابل ښار کې وینئ دلته وزیران اوسیږي، دلته د پارلمان وکیلان اوسیږي، دلته والیان اوسیږي، امنیه قمندانان اوسیږي، د اردو او د پولیسو جنرالان اوسیږي. هغوی ته هیڅ خطر نشته، هیڅ ګواښ دوی ته نه ده متوجه، بلکې د هغوی امنیت په خپله اسلامي امارت نیولی ده، د هغوی امنیت یې تامین کړی ده. نو د اسلامي امارت له لورې کوم ګواښ نشته. ولې یو سړی که سره د دې نه بیا هم ځي د افغانستان نه وځي، هغه د پورې اړه لري. او اقتصادي مشکلات موږ لرو، واقعیت دی. دغه اقتصادي مشکلات شاید یو سوال هم ستاسې د اقتصادي مشاکلو په اړه وي. اقتصادي مشکلات موږ لرو، دغه مشکلات تر ډیره حده پورې موږ ته د کابل د مخکینۍ ادارې نه په میراث پاتې دي، د هغوی نه موږ ته راپاتې شوي دي. دوی د 3 میاشتو د خپلو کارمندانو معاشونه نه وو اجرا کړي، 3 میاشتې دوی معاشونه نه وو اجرا کړي. هغه ډالر چې غني د ځان سره وړل، هغه ډالر چې دوی په ارخ کې ذخیره کړي وو، هغه ډالر چې دوی په نورو ځایونو کې ذخیره کړي وو، ولې د خپلو مامورینو ته نه ورکول؟ ځکه دوی د خپلې آینده په د افغانستان د آینده په آینده باور نه درلود. دوی د 3 میاشتو معاشونه د مامورینو ته نه دی ورکړي. دلته ډېرې پروژې داسې دي چې کار شوی ده او زحمت په دولت پاتې ده، هغه کوم د دوی حق چې هغه د دولت سره پاتې، دوی نه ده تادیه کړی. ولې نه تادیه کړی؟ آقای خوستی میرسیم سر سوال دیگه. شما در مورد امنیت حرف زدین و من چند ناحیه را یادداشت کردیم پیش خودم که اسناد و شواهد است. ناحیه 13، ناحیه 7، ناحیه 6، ناحیه 3 که در اینجا دزدی صورت گرفته ولی اصلا پرونده هایشان بازگشایی نشده. حتی ناحیه 6، ناحیه 13 ببخشین،
شکایت نکردن و دزدی چی رقم بوده؟ در یک منطقه 10-12 خانه را دزدی کردن، در صورت فاصله زیادی با حوزه حالا نداشته. و ناحیه سوم که من شاهد از این بودم، ناحیه سوم حدوداً 50 متر فاصله با حوزه داشته، وارد یک دواخانه میشن و اموال مردم میگیرن. آیا شما کدام روی کردی دارین تا حال مثلا دنبال کسی که سرقت کرده رفتین و باز دستگیر شده؟ ما مخکې مې یادونه وکوله، الحمدلله د پیښو فیصدي ورځ تر بلې کمیږي. څومره خب وسخوالې مردم غلاوې گرسنه هستن، مردم گرسنه هستن، مجبور میشن که زه موافق حتی نه یم. اگر دستگیر شون این کار انجام زه بده. موافق نه یم ستاسې د دې خبرې سره. څومره غله چې موږ نیولي دي، څومره وسلوال غله چې موږ نیولي دي، هغه خلک نه دي چې دا د لوږې نه غلا کوي. دا بیخي دا یو سم منطق نه ده چې یو څوک د لوږې نه مجبوریږي وسلواله غلا دي کوي. څومره خلک چې موږ نیولي دي هغه یوه جرمي کړۍ ده، جرمي سابقه لري. یو څوک چې 5 میلیون ډالر دی یو چا نه غواړي، 1 میلیون ډالر غواړي، 15 لکه ډالر دی چا نه غواړي، هغه وږی ده. گپ بسیار خوبی گفتین، خودتان اشاره کردین. فکر نمیکنین که جرایم به دلیل است که در دوره جمهوریت زندان باز کردین و اکثریت آزاد ساختین؟ در کنار هغه مسئولیت هم د هغې وخت چارواکو ده. موږ د هغوی نه هم غوښتنه دا وه، په هغه وخت کې د موږ غوښتنه د دوی نه دا وه چې ګورئ تاسې د انتقال موږ ته سوله ییز وکوئ، تر څو دا هیواد ړنګ نشي، دا د هیواد ښارونه ړنګ نشي. په دې هیواد کې مجرمین دي په زندانونو کې، دغه مجرمین که داسې په دغه شکل چې دا تاسې ځئ، تاسې منډه وهئ، تښتئ، دا مجرمین راوځي. د دې مجرمینو بیا یو ځای کول او نیول به ډېر وخت واخلي، دا به ولس د ډېرې لویې ستونزې جوړې کړي. الحمدلله بیا هم سره د دې نه چې په زندانونو کې څومره مجرمین چې وو، دغه مجرمین که چېرته د جمهوریت په وخت کې راوتلي وای، تاسو څه فکر کوئ دوی به څه کولی؟ په هغه وخت کې چې دغه مجرمین دوی زندانونو ته هم اچولي وو، د دوی د پیښو فیصدي په کابل ښار کې دومره وه. که چېرته دغه مجرمین راوتلي وای څه به پیښ شوي وو؟ الحمدلله بیا هم امارت سره د دې نه چې دغه مجرمین د زندانونو نه چې په زرګونه خلک لوی لوی مجرمین هلته پراته وو راووتل د زندانونه، بیا هم وضعیت په هغه کچه نه ده چې په کومه کچه هغه وخت کې وو. موږ په ننګرهار ولایت کې سوله ییز انتقال درلود او په فکر کوم په غزني ولایت کې موږ سوله ییز انتقال درلود، په څو نورو ولایتونو کې موږ سوله ییز انتقال درلود چې په هغه ولایاتو کې زندانونه موږ ته په مسؤلانه ډول وسپارل شول. د هغه زندانونه زندانیان نه دي وتلي، ولې د کابل ښار ته توافق په همدې شوی و د غني سره، د غني د ادارې سره چې دوی د موږ ته سوله ییز انتقال وکوي. کابل ته موږ باید په داسې یوه طریقه داخل شو چې انتقال په سوله ییز ډول وشي، ولی متاسفانه د خپله وتښتېدو، غیر مترقبه ډول وتښتېدو. از کسایی که دستگیر کردین کسانی نبودن که از زندان آزاد کرده بودین در کنار حالا گروه طالبان؟ دوی په منځ کې ډېر داسې خلک نیول شوي دي چې هغه د زندانونو نه خوشي شوي دي. موږ نه دي آزاد کړي. زه به ستاسې دا یو جمله اصلاح کړم، موږ نه دي آزاد کړي، دوی د غني ادارې آزاد کړي دي. ځکه ته چې زندان مخې ته ولاړ یې، ته د زندان ساتونکی یې، مسؤول یې، خو تر څو چې زه در رسېږم هغې پورې خو انتظار وکوه. که ته د زندان د دروازې نه تښتې خو هلته خو زنداني راوځي، هغه خو ځي، هغه دروازه هم ماتوي، مخ ته تښتي. نو مسئولیت د هغې خلکو په غاړه ده چې وتښتېدل د دې هېواد. مسئولیت حکومت آقای اشرف غنی است؟ واقعا. خب یک سوال دیگه میخوایم بپرسم. اگر یک طالب یک جرم انجام بده چی میکنین؟ مثلا من براتون یک مثال میدم. در تظاهرات و چند سر و صدای دیگه که در بیرون بود، خانم ها لطوکوب شدن، مثلا خبرنگارها لطوکوب شدن. با عاملین از اونا چی میکنین؟ مثلا در قانون اساسی، قانون حقوق بشری است که یک فرد زمانی که تو دستگیر میکنی از او بازجویی شوه و اگر حرف منطقی نداشت یا مثلا مجرم بود به جزا داده شوه. حتی اگر قانون قرآن میگن در قرآن هم همین ذکر شده. با عاملین از او چی میکنین؟ کسی که در بین سرک به یک خانم حمله میکنه یا یک خبرنگار لطوکوب میکنه. د دغسې مواردو راځئ دواړه اړخونه وڅېړو. یو اړخ یې هغه وڅېړو چې موږ ته متوجه ده، یو اړخ یې هغه وڅېړو چې هغه نورو خلکو ته، هغه خلک چې دغه ډول پیښې کوي یا مظاهره کوي یا آشوب کوي، هغې خلکو ته متوجه ده. په دواړو برخو یې راځئ وغږیږو. اسلامي امارت ته چې کوم مسؤلیت متوجه ده هغه دا دی چې په دغه ډول مواردو کې که چېرته څوک وهل کیږي، ځورول کیږي یا غیر قانوني برخورد د دوی سره کیږي، هغه باید ونیول شي، دستګیر شي،
قانوني جزا ورکړل حتی اگر عضو گروه طالبان باشه؟ او بالکل دا خو د اسلام قانون ده، دلته شریعت ده، دلته اسلامي نظام ده، دا خو جمهوریت نه ده چې دلته د کوم چارواکي د کوم زورواکي د کوم امپراتور زوی د قانون نه فوق ده یا د هغې ورور د هغې قریب آیا کسی را قانون نه فوق خودتان ده. شما ما پرېږدئ دستگیر کردین؟ ستاسې ځواب تکمیل کوم. موږ اوس هم په زندانونو کې په لسګونه مجاهدین لرو چې نیول شوي دي په مختلفو جرایمو. هغې موږ مجاهدین داسې جرایم نه کوي خدای نخواسته چې هغوی داسې کوم جرم کړی وي چې هغه یو چېرته غټ لوی جرم وي. د هغې جرم به دا وي چې یو څوک به یې وهلی وي، یو څوک به یې ټکولی وي، یو چا سره به یې غیر قانوني برخورد کړی وي. دغه خلک په لسګونه نیول شوي دي، په زندانونو کې دي او دوی ته به سزا ورکول کېږي. د قانون نه هیڅوک فوق نه ده. خو یو شی چې زه غواړم خلک ورته متوجه کړم هغه دا ده ځینو ځایونو کې ځینې مشخصې کړۍ هغه د دغه ډول پیښو مواردو نه غواړي چې ځان دپاره کیس جوړ کړي، غواړي ځان ته کیس جوړ کړي، اروپا او امریکا ته لاړ شي او په لوی لاس موږ سره اسناد او شواهد را سره دي. دغه ډول مظاهرو چې د ښځو په نوم مظاهرې کېږي، ښځې را ایستل کېږي، دوی قصدن زمینه دې ته مساعدوي چې یو طالب مجبور کړي هغه دوی ووهي، هغې نه بیا دوی عکس واخلي، هغه عکس دوی بیا د خپل کیس سره واچوي. حتی په د مظاهرو په جریان کې موږ داسې غږونه اورېدلي دي، داسې خبرې مې اورېدلې دي چې کمرمین ته ویل کېږي چې زما عکس واخله تر څو زه بیا خپل کیس ته واچوم. دا یو قصدي عمل ده، دا د یو مشخصو کړیو د خپلو شخصي مفادو د ګټو عمل ده چې نه د هیواد په قصه کې دي، نه د هیواد د راتلونکي په قصه کې دي، نه د هیواد د امنیت په قصه کې دي. صرف یوازې د خپل ژوند په قصه کې ده چې په اروپا او امریکا کې ځان ته د عیش و عشرت ژوند جوړ کړي. سوال دیگه که من میخوایم بپرسم البته وقتی که من وارد وزارت داخله شدم هیچ خانم اینجا نبود. اگر احیانا یک خانم یک جرم انجام بده چه کسی او را دستگیر میکنه؟ یعنی او را میمانن؟ پوه نشو. هدفم این بود که اگر یک خانم مثلا من یا یک خانم دیگه یک جرم انجام بده چه کسی او را دستگیر میکنه؟ نو الحمدلله در اوسه پورې داسې حالت سره موږ مخ شوي نه یو. اگر شوه وزارت انګړ ته څوک راشي کوم جرم دی انجام کی او تمه هم نه لرو چې د وزارت انګړ ته څوک راشي جرم دی انجام کی. کوم مواردو کې چې داسې حوادث ممکن ده، یعنی که په فیصدي ووایو چې په 150% هم ممکن وي، په هغه برخو کې موږ خپل کارمندان لرو، د خزینه کارمندان لرو. تاسو ته زه د میدان هوایي مثال درکولی شم، د پاسپورت ریاست مثال درکولی شم، نه پلیسی که بتونه اونا رو دستگیر بکنه. تر اوسه پورې داسې حالت سره موږ نه یو مخ شوي او په دې برخه کې کار روان ده. موږ اړتیا لرو چې د ښځو د برخې هغه که د جرایمو برخه ده، هغه که د خدماتو برخه ده، هغه که هر ډول خدمات دي، هغه باید ښځه وړاندې کړي. شما تا حال کشور اسلامی را دیدین که بدون حضور زنان در کابینه موفق شده باشه یا موفق باشه؟ موږ باید مثالونه ورنکو په چا باندې. یو څوک د موږ دپاره مقتدا نشي جوړېدی. موږ مسلمانان یو، موږ ته شریعت مخکې پروت ده، اسلام مخکې پروت ده او خپل افغاني ارزښتونه راته مخکې پراته دي. قطر مسلمان نیست؟ ایران مسلمان ما نیست؟ مخکې وویل چې که چېرته موږ په نورو هیوادونو مثالونه ورکوو دا به د موږ د کامیابۍ وسیله نه وي. افغانستان ځان ته هیواد ده، ځان ته کلتور لري، ځان ته ارزښتونه لري. قطر ځان ته هیواد ده، ځان ته ارزښتونه لري، ځان ته کلتور لري. اروپا او امریکا یو ځان ته هیوادونه دي او ځان ته کلتور لري، ځان ته ارزښتونه لري. که چېرته د نورو هیوادونو سیټاپ دلته کار ورکولی نو خو دا 100 کاله به یې ورکړی و. 100 کاله د اروپا او امریکا نه سیټاپونه راغلل، دلته د توپ او ټانک د بمونو په زور، د بمبارونو په زور د هغې د تحمیل او د تعمیل هڅه وشوه، خو ګټه یې ورنه کړه. ځکه هغه سیټاپونه چې د بهر نه دلته راواردېدل، راکاپي کېدل، هغه د دې ځای د ارزښتونو سره جوړ نه و، ځکه یې کار ورنه کړو. افغانان خپل کلتور لري، خپل ارزښتونه لري، د هغې ارزښتونو د هغې د کلتور مطابق باید یو چوکاټ افغانانو ته جوړ شي. او موږ په تیرو 100 کلونو کې نه بلکې په تیرو 40 کلونو کې یو وارې د روسي اشغال لاندې و، بیا د امریکایي اشغال لاندې، او دواړه اشغالونه افغانانو مات کړل. ځکه مات شول چې د دوی دا سیټاپ، د دوی دا کلتور د افغانانو سره میچ نه و، جوړ نه و. افغانان پردی کلتور نه مني، پردی کلتور دلته نه تحمیلیږي. نو موږ باید په نورو مثالونو پیش نه کړو.
سوال بعدی من این است که چقدر از افراد داعش در افغانستان دستگیر شدن؟ تاسو بهتر پوهیږئ او تاسو شاید پرون د استخباراتو د لوی ریاست په خبري کنفرانس کې وای هغوی په دې اړه کافی وضاحت ورکړو. خب من میخوایم یک سوال شخصی ازتان بپرسم. انسان جایز الخطا است، اشتباه میکنه. تا حال آیا اشتباهی کردن که بعد پشیمان شده باشین؟ ما خودم شخصا شما بله، در زندگی شخصیتون؟ او طبعا خامخا انسان باز اشتباهی که کردن معذرت خواستین؟ او طبعا خامخا پیغمبر اسلام فرمایي چې دا خلک چې دا ټول خطا کوونکي دي، بهترین خطا کوونکی هغه څوک دی چې هغه په خپله خطا پښیمانه شي او معذورت وغواړي. اگر به کسی ضرر برسانین معذرت خواهی میکنن؟ خامخا طبعا. تا حال تفریح کردین؟ بزرگترین تفریح که کردین چی بوده؟ زه خپله د سهار له مخې ورزش کوم، تفریح کوم، منډه وهم. یعنی تفریح میکنین. تا حال آشپزی کردین؟ یعنی آشپزی را بلد هستین یا نه آشپزی نمیکنین؟ بالکل بلد یم. زه په خپل کور کې د خپلې میرمن سره ډېر وخت چې زما میرمن مصروفه وي. کدام غذا را پس خوب پخته میکنین؟ غوښه پخوم او سبزی پخوم د خپلې میرمنې سره. یعنی شما مثل بقیه زیاد علاقمند گوشت نیستین یا چطور؟ چون گفتین فقط سبزی را پخته میکنین. سبزی و غوښه نور مختلف. چقدر جالب است که علاقمند ورزش هم هستین. این بسیار خوب است. به عنوان آخرین سوال میخوایم ازتان بپرسم، به عنوان یک شهروند افغانستان، نه به عنوان یک خبرنگار. فرض کنیم همه مشکلات حل شد، مثلا امنیت حل شد، اقتصاد حل شد، روحیه مردمی که در جنگ خانواده خود از دست دادن و اتفاقات بدی که در 20 سال گذشته برشان افتاده چی خواهد شد؟ برای از این هم آیا امارت اسلامی برنامه‌ای داره؟ آیا حاضر است پاسخگو باشه، با قربانیان جنگ بشینه، جنگی که مثلا عاملش هر دو طرف بوده؟ یعنی من اگر قربانی جنگ بودم، طالب با دولت یا با آمریکایی‌ها میزده در خانه ما و خانه ما آتش گرفته، درست است یا نه؟ آیا حاضر است پاسخگو باشه، با مردم و قربانیان حرف بزنه؟ زه ستاسو سره موافق نه یم چې تاسو وایئ چې د جنگ مسئول دواړه اړخونه دي. هیڅ کله دواړه اړخونه د جنگ مسئول نه دي. پس مسئول جنگ 20 ساله کی است؟ مسئول د جنگ د 20 کلن جنگ امریکایان او د هغوی ملګري وو. ما مخکې تاسو ته واضح کړه دا جنگ دا د پولې جنگ نه و، دا د پټي جنگ نه و، دا د قدرت او د واک جنگ نه و، دا د ازادۍ او د خپلواکۍ جنگ ده. او د ازادۍ او خپلواکۍ جنگونه یوازې افغانانو نه دي کړي، دا ملتونو کړي دي. د ازادۍ او خپلواکۍ په جنگ کې مسئول هغه څوک دی چې ازادي سلب کړې ده، مسئول هغه څوک دی چې هغه د هیواد ته راغلی. یعنی آمریکایی‌ها بیاین و از قربانیان جنگ افغانستان معذرت بخواین؟ موضوع په معذرت کې نه ده. امریکایان نه ستانه معذرت غواړي، هغه نه ستا په قصه کې دي. هغه خلک چې د نیویارک که اصلا مهم هم نیست، مهم هم نه ده. هغه خلک چې د نیویارک او واشنګټن د امنیت دپاره یې دلته دا ولس ووژلو، هغه هم په قصه کې نه دي. تاسې بهتر پوهېږئ غني او د ده ټیم دغه میلیونران، میلیاردران، دغه امپراتوران هغه دي وتښتېدل. څوک په اروپا کې دي، څوک په امریکا کې دي، څوک په یوه هیواد کې عیش و عشرت لري، څوک په بل هیواد کې. هغه خلک چې د دوی د ګټو دپاره یې قرباني ورکړې، هغه دلته ماته پاتې دي، هغه د ملت ته پاتې دي. د هغې سرفرست زه یم. او اسلامي امارت د تیرو 20 کلونو د جنگ ټولو قربانیانو، کونډو، یتیمانو په وړاندې مسؤلیت لري. موږ الحمدلله په ټولو ولایاتو کې د شهداو د معلولینو ریاستونه فعال کړي دي او کار په دې روان دی چې دا ټول لیستونه توحید شي. په جګړه کې که طالب وژل شوی ده، شهید شوی ده، روحیه مردم زیاد خراب است. روحیهشان ځکه خرابه ده، د خلکو روحیه ځکه خرابه ده چې خو د کور د فامیل غړی وژل شوی ده، د خپل فامیل یو سرفرست یې له لاسه ورکړی ده. اسلامي امارت د ټولو په وړاندې تعهد لري، د ټولو سرفرستی به د اسلامي امارت په غاړه وي. ولې د جنگ عامل څوک و؟ هغه څوک و چې د نیویارک و واشنگټن امنیت ساتلو. اگر گفتنی دارین میتونین بگوین در اخیر میشنویم. نو بس پیغام مو خپل ولس ته، خپلو خلکو ته دا ده چې دا نظام دا د دې هیواد نظام ده. که چېرته فرض کو چې د نیم ساعت دپاره د کابل په ښار کې د طالب واکمني نشته، تاسې څه فکر کوئ څه به پیښ شي؟ نو غوښتنه مې له خپل ولس څخه دا ده چې د نظام په نشتون کې د موږ تاسې هیواد د بربادۍ خواته ځي. همدا نظام د راځئ تقویه کړو. راځئ طالب ته خپله غلطي ووایو. طالب به ستا غلطي، هغه غلطي چې په ده کې ده ته یې ورته ووایي وبه یې مني. هغه ځای کې چې طالب نه پوهېږي تاسې لاس ورکئ،
کومک ورسره وکړئ. ما تاسو ته مخکې یادونه وکړه چې موږ د حوزو دغه ناحیو رئیسان وکیلان دا ټول هم راغوښتي وو. الحمدلله دوی د موږ سره د هر ډول همکارۍ ډاډ موږ ته راکړ. دوی ته موږ وویل چې دا د کابل ښار امنیت دا د موږ تاسې ګډ مسؤلیت ده، د موږ تاسې مشترک مسؤلیت. نو له ولس نه مو غوښتنه دا ده چې موږ تاسې ګډ مسؤلیتونو ته باید متوجه شو، درک شو او تیر پرېږدو. تیر به پرېږدو، راځئ د راتلونکي په اړه نوی تصمیم. فکر نمیکنین یک فاصله است بین امارت اسلامی و مردم؟ نه، د خلکو په منځ کې فاصله نشته. د امارت اسلامي او د خلکو په منځ کې نشته. ځینې مشخصې کړۍ د خلک دي چې هغوی یو ډول هراس، یو ډول ویره لري د اسلامي امارت نه، او د موږ هڅه دا ده، کوشش دا ده چې هغوی ته په عمل کې ثابته کړو، په قول نه، په خبرو نه. موږ کمپایني خبرې نه کوو، په عمل کې هغوی ته ثابته کړو چې د اسلامي امارت ستا د سر او مال ناموس تضمین تاته درکوي او دی ځان مسئول بولی چې دا به ساتي ستا. من آرزو میکنم که فاصله بین مردم و امارت از بین بره و مردم و موفق زمانی میشیم که واقعا این فاصله از بین بره و مردم با دولت خود نزدیک باشن و این هم در حالت پیش میآید که مردم در دولت جای داشته باشن. مصاحبه بسیار خوبی بود. موفق و سربلند باشین. سپاسگزار که به رسانه ما وقت دادین. خیلی ممنون.